نریندرا مودي پاکستانیانو ته سوله ییز ژوند وکړئ، ډوډۍ وخورئ، که نه نو زما مرمۍ خوشته دا به وخورئ. منظور یې دا شی و. نن یې د هندوستان په ګجرات ایالت بهیج ښار کې په عامه غونډه کې پاکستانیانو ته په خطاب کې مودي دغه ډول څرګندونې وکړل چې ما یادونه وکړله چې دوی پاکستانیان خطاب کړل او ورته ویل چې تاسې ارامه سوله ییز ژوند وکړئ، ډوډۍ وخورئ، که نه نو زما مرمۍ شته. هم مهاله پاکستانیانو د مودي دا خبرې غیر مسؤلانه ګڼلې دي او دا یې ښې خبرې نه دي ګڼلې. طبعا څه نه به یې ګڼي ځکه چې دا ډول خبرې که هر څوک وکړي مقابل لوری وایي چې یاره دا غیر مسؤلانه خبرې دي. په څنګ کې مودي دا خبرې هم وکړلې چې د پاکستان جګړه چې دا نیابتي جګړه نوره نه ده، ځکه چې کوم ترهګر چې موږ په نښه کړل پاکستان کې هغه ترهګري مرکزونه له منځه یوړل، د همغو ترهګرو جنازې د پاکستان پوځ وکړې، د پاکستان د بیرغ لاندې وسولې او د پاکستان د سلامۍ لاندې وسولې. نو دا معنی لري چې دی مودي وایي چې پاکستان چې دا د ترهګرو ملاتړی دی او د خلک چې د دوی خپل خلک ځکه ول چې دوی د دوی بیرغ لاندې او د دوی سلامۍ لاندې د دوی جنازې وسولې. موده وړاندې د همدې میاشتې په اووم تاریخ باندې د پاکستان او د هندوستان ترمنځ شخړې وسولې چې په یو بل باندې بریدونه وکړل، ځکه لومړی برید چې هندوستان په پاکستان وکړل، هغې وروسته بیا هغوی په دې وکړو دواړو یو بل ته د مرګ ژوبلې د اړولو خبرونه وکړل. په ظاهر ډول دوی ویل چې موږ ګټونکي یو، هغه ویل چې موږ ګټونکي یو، خو په ټوله کې به وایي چې جنګ خو ګټونکی هسې هم نه لري، خو مطلب دا و چې هغوی ځان قوي وښود او دوی ځان قوي وښود. اوس تازه مودي بیا دا څرګندونې وکړلې چې هغوی ته یې ویل چې ارام کښېنئ، که نه نو خیر مو نشته.